ونفخ فی الصور پکې به ووالی شي په شپېلۍ کې 40 کاله پس اولنۍ شپېلۍ چې کله ووالی شي او ټول انسانیت ختم شي ټول خلک مړه شي نو 40 کاله زمانه به داسې وي چې په دې کې به ابن عباس رضی الله عنه فرمایي هیڅ چاته عذاب نشي ورکولی عذاب به ورته نشي ورکولی بیا به 40 کاله پس بله شپېلۍ ووالی شي نو د هغه بلې شپېلۍ سره به دا ټول مړي بیرته راپاڅي که څوک د هغه شپېلۍ سره مړه دي او که څوک د هغې نه مخکې مړه دي ونفخ فی الصور پکې به ووالی شي په شپېلۍ کې په دویم ځل باندې فإذا هم ناصافه دی با من الاجداث د قبرونو نه الی ربهم ینسلون رب طرف ته ینسلون یخرجون بسرعتنا ینسلون معنا دا شولا چې دی با په جلدی سره راوزی د الله مخې ته به راځي قالو نو دی به ویا ویلنا ای افسوس دی مونږ لره من بعثنا من مرقدنا چا را پاسولو مونږ لره من مرقدنا د ځای د ډډې لګولو زمونږ نه من مرقدنا مرقد ځای د ډډې لګولو چې دا مونږ داسې په آرام سره پراتو نو دا چا را پاڅولو الګه کفارو ته خو عذاب ورکولی شي په قبر کې دی خو په آرام سره نه پراته بیا به دی د خپل قبر ته چې دا د عذاب یو ډوره ده دې ته به مرقد څنګه وایي نو دلته د مفسرینو دوه رایګانې دي بعضې مفسرین وایي چې چونکې د اولنۍ شپېلۍ سره به د دی نم سزا بنده شوي دی ته به هم عذاب نه ورکولی شي نو دا 40 کاله زمانه چې کومه ده دا به دی په آرام باندې تېره کړي او بعضې مفسرین وایي چې دا خاص د مؤمنانو خبره ده چې چاته په قبر کې عذاب نشي ورکولی نو چونکې د هغې دپاره دا قبر چې دی دا د جنت یوه ټوکړه ده نو دی به ورته مرقد وایي چې مونږ خو ښه په آرام باندې په قبرونو کې پراتو دا چا تېله راپاسولو قال له الملائکه فرشتې به ورته وایي یا به دا مؤمنان په خپله باندې وایي هذا ما وعد الرحمن دا خو هغه څه دی چې الله رب العزت د هغې وعده کړې وه زمونږ سره وصدق المرسلون رښتیا ویلي پیغمبرانو ان كانت الا صیحة واحدة نه ده دا مګر یو چغه ده یو شپېلۍ ده یو آواز دی قرطبي ملا وایي یعنی ان احیاءهم وبعثهم كصیحة واحدة چې د دی را پاڅول او د دی را جمع کول چې دي دا به د یو چغې په شان وي د یو آواز سره به دی را جمع کېږي بیا چې کله ټول انسانان را ژوندي شي نو بیا به اسرافیل علیه السلام په صخره د بیت المقدس باندې ولاړ وي او درېیمه شپېلۍ آواز به لګوي هلمو الی عرض الرحمن هلمو الی عرض الرحمن د الله طرف ته راشئ د رحمان طرف ته راشئ پیشۍ ته راوړاندې شئ فإذا هم جميعا پس ناڅاپه به دا ټول لدینا زمونږ مخې ته محضرونه حاضر کړی شوي وي فالیوم پس نن ورځې لا تظلم نفس ظلم به نشي کولی په یو نفس باندې شیئا د څه شي ولا تجزون او بدله نشي درکولی تاسو ته الا ما مګر د هغه څه کنتم تعملون چې تاسو کوم اعمال کوله ان اصحاب الجنة اليوم بشک خاوندان د جنت چې دي نن ورځې فی شغل په خپلو لذتونو کې وي په خپلو خواهشاتو کې به وي فاکهون فرحون خوشحالي کوونکي فی شغل معنا فی شغل عن اهل النار عما فيه چې دی به په مشغولتیا کې وي د جهنمیانو نه به بالکل غافل وي خبر به هم ترې نه لا یهمهم امر ولا یذکرونهم نه به د جنت د دې مشغولتیا نه څوک منع کوي او نه به ورته جهنم را یادېږي حسن بصري وایي فی شغل معنا دا ده چې بما فی الجنة من النعیم چې دی به مشغوله د جنت په نعمتونو باندې او مصروف وي فيه عن اهل النار من العذاب فی شغل دی به په خپلو مشغولتیاګانو کې وي څوک وایي فی زیارت بعضهم بعضا بعضې به د بعضې په ملاقات کې مصروف وي د یو بل سره به ملاقاتونه کوي تپوسونه به کوي په هغې کې به مشغوله وي
فاکهون فرحون خوشحالی کوونکي بوي هم ازواجهم دی او د دی جوړې با دا جنتیان او د دی جوړې فی ظلال فسورو کې بوي علی الارائک په تختونو باندې متکئون ډډې به والی وي ارائک اریکتون هغه تخت ویل کېږي چې باغې باندې پردې لګېدلې او هغه مزین کړی شوی خسته کړی شوی نو دای بم په داسې تختونو باندې ناسي چې هغه به مزین وي پردې به پې لګېدلې وي ښکلې به وي لهم د دې دپاره به فیها په دې جنت کې فاکهة قسمه قسم میوې وي ولهم ما یدعون او د دې دپاره به هغه څه وي یدعون چې دی غواړي سلام قولا من رب الرحیم طالبان که یدعون باندې وقف وکي نو دا سلامون به په معنا کې د دې راتلونکي آیت سره ټچ کوي او که وقف په سلامون باندې کوي به معنا صحیح راځي ها تاسو ګورئ ورته ولهم ما يدعون سلام او د دې د پاره با په جنت کې هغه سوي چې دی غواړي سلام محفوظ دی چې کوم شی غواړي د الله رب العزت نه کوم شی غوښته دی د الله رب العزت نه هغه با د دې د پاره بالکل محفوظ پراته وي کوئی شی به باندې او که تاسو په یدعون په آیت باندې وقف کوئ نو دام صحیح ده نو بیا د څه معنا وکړي لهم فيها فاکهة کثیرة د دې لپاره با په جنت کې ډېر قسم میوې وي ولهم ما يدعون د دې لپاره با په جنت کې هغه سوي چې دی غواړي بس سلام سلام بوي قولا من رب الرحیم دا وینا ده د طرفه د رب مهربانه نبی بدل د سلام معنا امدقه د سلام وی چې کوم سلام تاسو په دنیا کې کوي چې کله په یدعون باندې څه وکي وقف وکي اولنې معنا کې سلام معنا تاسو څه واخسته چې محفوظ به پراته وي او چې کله په دې آیت باندې وقف وکي نو بیا به د سلام معنا دا وي چې سلام به وي په دې باندې د طرفه د هغه رب مهربانه نه د الله د طرف نه په دې باندې سلام وي وامتاز اليوم ايها المجرمون جدا شيء وامتاز اليوم جدا شيء نن ورځې ايها المجرمون اي مجرمانو دی کافرانو مشرکانو منافقانو فاسقانو تب الله رب العزت وای چې تاسو په دنیا کې د مسلمانانو سره خلط ملت وي ګډ وډ ور سره ګرځېدلې او تمیز نه کېدو اوس جدا شي دلته ولی چې دلته د سپین مخ او د تور مخ معامله ده د مسلمانانو د مؤمنانو مخونه به تک سپینی او د کافرانو مخونه به تک توري نو ښکارا به پیژندلې شي او به جدا شي یو بل نه وامتازوا اليوم اعتزلوا اليوم من الصالحين مقاتل واعتزلوا اليوم من الصالحين ابو العاليم ويتميزوا سدم ويكونوا على هدة ايها المجرمون اي مجرمان الم اعهد اليكم يا بني ادم ايه حکم نو کړه مونږ تا اے بني ادم الله تعبد الشیطان چې تبع عبادت او بندگی نه کې د شیطان ولدا حکم تا تمنګه په دنیا کې نو کړي د پیغمبرانو په جواب باندې دارنګي کتابونو در ترالي ګرو الله تعبد الشیطان چې عبادت او بندگی باندې کوي تاسو د شیطان انه لکم بشک شیطان تاسو د پر عدو مبین خکار دشمن دی وان اعبدونی زما عبادت کوي زما بندگی کوي هاذا صراط مستقیم دا برابر لار دا جنت تسدت دلار دا ولقد اضل منکم جبلا کثیرا بشک دې شیطان گمراه کړي دي تاسو نه جبلا کثیرا ډیر مخلوق او خلقا کثیرا ستاسو په انسانانو کې د شیطان چې دی ډیر خلک گمراه کړي دي ډیر انسانانه گمراه کړي دي افلم تکونو تعقلون تاسو عقل نه لرلو افلم تکونو تعقلون ازلاله ولتاسو د هغه خلکو گمراهی نه پیژاندلا هذه جهنم التي يقال لهم في الاخره دی تبا په آخرت کې ویلې شي هذه جهنم التي دا جهنم هغه کنتم توعدون چې تاسو سره د دې وعده کولې شولا
کنتم توعدون د وعدې نه شول او که د وعید نه تاسو الی یم سیدا هذه جهنم التي دا خو هغه جهنم دی کنتم توعدون بها چې تاسو به په دې جهنم سره ویرولې شوي په دنیا کې اسلوها اليوم داخل شي تاسو دې ته نن ورځې بما کنتم تکفرون په سبب د هغې باندې چې تاسو کوم کفر کاو اليوم نختم على افواههم نن ورځ به موږ مهر ولګو د دې په خولو باندې وتكلمنا ايديهم او خبر بکای زمون سره لاسونه د دی وتشهد ارجلهم او گواہی بکای په دی باندې خپې د دی وی الله رب العزت با یو بندر او غړی او ورته بوای با چې تا دا ګناه کړی دا ګناه دی کړی دا ګناه دی کړی یو څو ګناهونه ورته اوشماري اندې بچوټ انکار وکيو بیا الله ما خدا ګناهونه نه دی کړی الله رب العزت به ورته عملنامه ور وړاندې کړي چې دا وګوره ستا په دې عملنامه کې دا ګناهونه لیکلی شوي دي دی به وایي دا به په ما باندې چا دروغ لیکلي او ما دا ګناه نه ده کړې نو په کرامن کاتبین باندې به هم دروغ ورواړی وي به دی را سره زیاتی کړی دی نو الله رب العزت به د ده دا خوله بنده کړي په دې خولې به ورله مهر ولګوي هغې ته به ووایي چې ته بنده شه ته مه کړېږه بیا به الله رب العزت د ده د اندامونو نه تپوس کوي نو په یو حدیث کې راځي رسول الله مبارک فرمایي چې د ټولو نه اولنۍ ګواهي چې په انسان باندې کوي دا ګس پتون به کوي ګس پتون دا به پې باندې ګواهي وکړي نو که چا چېرته زنا کړې وي زنا نو دا ګس پتون به د زنا ګواهي ورکوي او دا به وایي الله زنا یې کړې ده په دې کیفیت باندې په دې طریقه باندې د هغې نه وروستو یو حدیث کې فخذ یمنام راغلی خیفتن به هر صورت د هغې نه وروستو به بیا لاسونه ګواهي کوي کسې پې باندې رانیولي حرام ځایلې لاسونه وروړي دا به هم ګواهي کوي که په خوله باندې حرام خوراک کړی هغه به ګواهي کوي که غیبت یې کړی هغه به هم ګواهي کوي که په سترګو باندې کوم د حرام ځای ته کتلي هغه به هم پې ګواهي کوي دا ټول اندامونه به ځان له ځان نه څه کوي لکه ګواهي کوي پوهېږئ تاسو په دې باندې طالبانو مخکې مفسرینو به د دې خبرې تحقیق کاو چې یاره دا اندامونه به دا ګواهي څنګه کوي او په دې کې دا خبرې څنګه محفوظ کیږي خو زه اکثر تاسو ته وایم الله رب العزت د دې زمانې د خلکو سره د دې د ذهن مطابق معامله کړې ده بس پخوا زمانه کې چونکې دا کیمرې او دا کارډونه ماډونه او دا شیزونه نه وو نو مفسرینو به د دې دپاره بحثونه کول چې یاره دا به څنګه محفوظ کیږي او په څه طریقه باندې به خوستلی کیږي نو اوس معامله څه ده لکه اسانه ده داسې ده که نه چې تاسو یو وړه غونته کې کیمرا د نوک برابر په یو ځای کې ولګوئ او بیا په هغې کې 24 ګنټې تېرې شي او یا ډېرې تېرې شي او بیا هغه ریکارډینګ ګوره که څوک هلته راغلي یا ناست دي یا څه یا څه هغه ټول حل درته وایي که نه درته وایي نو داسې وګڼه چې دغه شانته کیمرې الله رب العزت د انسان په دې بدن کې څه کړې لکه فټ کړي دي په سترګو کې خپلې کیمرې دي په غوږونو کې خپلې کیمرې دي په زړه کې خپله کیمره ده په دې لاسونو پښو په دې چمړه کې په هر اندام کې خپلې کیمرې لګېدلې دي او د هغې دومره میموري وي چې هغه ډکېږي نه څومره چې ته اعمال کې نو دا ټول څه کېږي لکه محفوظ کېږي صحیح شوله نو اوس چې تاسو د وړوکې غونته کې حکومت نه انکار نشئ کولی چې یاره ما دا نه دي کړی او ما هغه نه دي کړی او هغه تا ته ستا ریکارډینګ راواړی چې ګوره تا ټلیفونونه کړي او دا دې خبرې کړي دي او دلته تللی او دلته تللی نو د الله رب العزت خو ډېره لویه بادشاهي ده ښه سیکنډ او ذره به څه لکه محفوظ وي او تا ته بیا درښایي باقاعده به درته په سکرین باندې راځي چې په کوم ځای کې دې تا مثلا څه قسمه ګناه کړي که چا غلا کړي هغه به درته وښایي که چا زنا کړي هغه به ورته وښایي که چا سود کړی که چا رشوت اخیستی که چا بل څه ګناه کار کړی دارنګې که د نیکۍ کار یې هم کړی هغه به هم ورته ښایي ښه اصلوها اليوم نختم على افواههم نو نن ورځ به موږ مهر ولګو په خولو د دوی باندې وتکلمنا ایدیهم او خبرې وکړي زموږ سره لاسونه د دوی وتشهد ارجلهم او ګواهي به کوي په دوی باندې غخپې د دوی بما کانو یکسبون په هغه څه باندې چې دوی به کولو هغې لره په دنیا کې ولو نشاء لطمسنا على اعینهم که چرته زمونږه خوښه شوې وې لطمسنا نو محوه به راوستې وې مونږه تمس هموارولو ته ویلی کېږي داسې به هم ورله دا سترګې اوارې کړې وې
لکه څنګه چې دا لاس اوار دی یا دا تندې اوار دی داسې به هم هموار کړی وي لتمسنا علی اعینهم نو محو به راوستی وی منګه هلاکت به راوستی وی منګه په سترګو د دی باندې نظر به ورله بلکل مټاو کړی وی ختم کړی به وی ابن عباس رضی الله عنه فرمایله ازللناهم علی الهدى فکیف یهتدون حسن بصری وی لطمس علی اعینهم معنا دا فجعلهم عمیا یترددون جړاند کړي به نو به بسر گردانه ګرځیدلې عمینا ابصارهم سترګې به ورلړندې کړي وي فاستبقوا الصراط نو دیو مخکې کېدلې لارې ته فانا یبصرون فکیف یبصرون نو څرنګه به لیدل کوله ولو نشاو که زمونږ خوښ وی لمسخناهم علی مکانتهم مسخ کړي به موږ دی لره په خپل ځای باندې لاهلکناهم هلاک کړي به موږ دی لره لغیرنا خلقهم دا شکلونه به ورله بګاړ کړي وي ختم کړي به وي لجعلناهم حجاره کانی بم تنساس کړي وي علی مکانتهم په خپل ځای باندې فمستطاعوا دی به طاقت نه لرلې مضیان د تلو د مخکې تللو ولا یرجعون نو بیا طاقت لرلې د بیرته واپس کېدلو